مونږ د سعودي عربستان ډېر خوشاله د سعودي عرب انتظامات د حج په باره کې څه دي څنګه دي ډېر مکمل انتظامات دي خدای پاک دا خوشاله لرو مونږ په دا فخر کوو چې دا د مونږ اسلامي هیواد ده انما المؤمنون اخوة مسلمان ټول ورونه دي او مونږ دې ډېر څه خوشاله یو او هر رقم ته مونږ سره کومه ښکړه ده چې په هر طریقې سره دي او خدای پاک ده دا د ابراهیم علیه السلام دعا ده چې دلته کړې ده او د محبوب جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم برکات دي او په دې وطن باندې بالکل د خدای پاک رحمت ده مونږ هم دا خواهش لرو چې په داسې کې سوالونه وکړو دعاګانې وکړو چې مونږ تاسې هم د خپله بې پکۍ د بې خپله بې غنا د قتل کتل نه خدای پاک مونږ منع کړي خدای پاک په اسلامي نظام وروړي او په هر وطن کې شریعت قیم شي وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.